دوستانو راغليو اب قبيله يا وباترو مس وخ مسروب هي اي ديك چور اور پک نرا ولا متا سو پک را ولم رورا قسم دے کہ دوارو پاش پزان می راغلی لاس شیری خراب کی وسرا راغلیو وسا پسوت شو وسولا دادی کو وی ولی پسو په بلچا باندې ما دی خدای وای دوستانو پسې واغسو او دلته واچو یوټیوب کی ویډیو واچي سیدا او په قران شری می کہ دوارو پوین پخ کړي هغه دی وسی بوجی کی موبایل دل تک دما لګی اخنی تکینم او مننه مننه اخ ودنه سړی بچو غوغلې ودرې غنو چکو نه راکې موبایل ته اوس یا مارک په غما نریشه اوس په فرانسوین ویلې اوس په پدل ته ځان ډیټه کړې لاو دوستانو مننه اے دلته سکر وټې په ټوله راځي واره کدونې مباده وې اے قسم دې چې پسې نه دی بخړې به شرمونه یو شرمولو پروګرام توول یا به دا څونه خسته جنې ده پروګرام تو وړ گیا اے د دې دونه غړ غړ جوبونه دې دې کوټه دا زما دې نکواس کړته ولې دا دې دغه دې لا بيو دوستانو مننه ورګه زر یو جنې براجي کوی ته ورګه دې جنې سور سونه ډیر کسان ناشتي دری شرالو من میرو اتاری قران دا پخښوي وستال اے تازه خودی وې دا و دې پوخ اے دا د اوس بیلچکی پوخ کړي دا تو سړی سي بیلچکی شي باندې کړي بوجو سوا او وی پغلی فرانسا اے خا خا مادام لیمبو لیمبو مرسی او دا اوس کنه شاد ټوله جی مرسی مادام مرسی اه دا اخره دا اخره مادام انت نشئی مادام انت نشئی اسکو بو پارلی فرانسی می بارلی فرانسی ام پوم پوم پرابلم ال پارلی فرانسی او نه پا پارلی مادام مادام ایبسی مای پرنس سلام Ah, non, je suis pas belle. Pourquoi? Non, je suis pas belle. Non, khaistai, khaistai, my wife, no, my... Margaret. Tu as l'imbura, voilà. L'imbura, voilà. لری کچ زیبنا هغه چاډر حواله والا کده خو ریسپیکټ کو او دلته بس سلیری ساته لایب کی غاب هو در دلته نږدې نه رااله نیم نی وسه ته خو دا خد دا والا کنو مرګری خو دا کنه والا کو مو خو ته د کونی ته خاطر ته نه ګورو تر هغه کلک سو دې په خپل تر قران وای خو دې می دې کې و خرمه قسم دې دا مو ګورو ټوپونه وای تر هغه لګلیم بو کنه دې مو دا لا ته اور نوړي جرمنی تو روان بس پنجے دیکھیے کہ مطلب موٹر ہے غریب کی پنجے پنجے دیکھیے او چلے پمبن کو ڈائریکٹ زو جرمنی تا سی اے آر شیرازی او موٹر کے کنا کار وے کار گو ٹو وے کار اسی سے راں کار اوکے کم دے کار نو کار نو کار لکھی نو کار نو کار او کومریشم کو نو کار بتاو غیبے وے ولی ولی کار لیکي او برو وي کار وي نو تلارش ته ګورا کمنټ ګورا دا چی لیک دا نو نو ها سامان دا اے ولی ها یو یو بندل ا د مشمان پم پرونه بس کری واشه کلا کلا مو جو ساوا جا سونه کلا کدا موټر لاله شما اوس کو دا وي نو کار یا شه دا وي نه وای مزا ها مال و مال حسن دے چروغ روغ ہمیں تیرہ کرا خورے گزائی و جنہی راجی گا کم یارا لرے کدھا ڈوڑے ہم دسینے تیرے گیم دوستانو آقا بیگا چی مری شو آقا دا دے چاوی نوی الٹائی پی لگی دلیوی او کنی بچ بلو تستاس دعا گانی او والا خودے پاک بچ کو وادری تاس رو تاس دکور ودانی تاس رو تا دعا گانی اکلی دا بخدا لمه په واچو سمبې چار چا دوه غانې کړي کور دی ودانې چا چې نه کړي دا غدم کور ودانې ابل سمبې ته هغه کړي دا نه ته هغه
قصار دا جنکه یو ټولی مسروق دیم یو ما دی قران یو ولک یو جنې ګرځي مون ته سره مجرا دان ګر دا خو دوه جنکه دی مته لک کار کړو مور او لور دا اے تمڑا قصاب راو چپک یہ راوڑو ایدو اے قصاب قصاب پٹ دے قصاب نا غمی گاڑی کی پریول دم ٹولی موبیلی پری خینی اے تراش نور زیادہ لکان چی شلی کلی سی آر او دا شلی کین سی اے آر وای موس سنٹ کار موڈ زلالا مکار نا وای مزا کار دم تر قرآن وی دغه د نوځي سره کښېنه انا مو دیخته د څه سره یو لاک موټه تر ځه به بیا شي واځه موټه تر قران دې ته دلی کړی چې دا لاک موټه هغه لیکو نو کار دا وایي والا که یو ته دل تمړ دې چې دلاک سره پرګرام ته وړ گیا پروګرام ته وړ گیا یخنی د مم غول لوس نون ولیکي ها مودر تا ویله پد کنه خبره نه پويږي موټر ته رښتې وي یار ما چپړی چوري دا چمن لوندې زه دوستان یو پنجګ بوله کومنګ ما سيزو جرمني ته نو پنجګ بوله کوا دی ورته بس بیا بلای پم بنکو قالیم زوی ام یم ما ولی اولاد نه سړی بچ تا ځان ته ځان وکړو نه ما خسا اما غا غانه ولا غو مړه غانه دې سکړه کله متا کله متا مننه دوستانو ټولو نه نشه نو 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 کلیوالانو ما چپړی چولې دي صحیح ده او بچمن یره کته دا غاړه چرته پوزي چکر در نه ته و درو بچا کار کړي منډه و Jennifer sat in her chambers, waiting anxiously for someone to come and rescue her from the palace. The Jinnah Raji Gokhan. خندر سندرول پښتو کې هټول څه دغه دی شاسوار دی شاسوار دی ګورو ټول شاسوار دی پکې اورېدلې ده خان دغه څنګه ستاسو سترګو بلا واخلم جرمني ته وځ درځو ان شاء الله تعالی او زه کوټه سودا راخلم چې زه جرمني ته هغه ډوډۍ خوري او چې شوه زخمی زه دلې په ګاډي کې کېنولم واښه خورم دا جنې الله بټن رانه ډوډۍ دی خوړه زمازو سلام علیکم ولی الله چرته ډوډۍ نه خوري ولی دا شی غو مانه ولا کې دلوبیا اے ہمارا آواز آ رہا ہے آ رہا ہے کیسے ہو بخش ٹولا اے بولو یار سلام کروں میں سلام کروں گا تمہیں بولو تم کتنی جھگڑا کرتے ہو السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہے ولی سلام میں بولوں گا یار تمہارا اتنے زخم ہے ایک زخم دو زخم سے زخم یہ کیا پیدائشی ہے مت کرو پلیز کیوں تم کیوں ہم کو ضربہ دیتا ہے یار کیا مطلب لیکن یعنی تم ہم کو ضربہ کیوں دیتا ہے وہ کیا ہوتا ہے وہ یعنی تم ہم کو کیوں وہ ہمارے دل کو ساتھ کھیلے گا میں کسی کے دل کے ساتھ نہیں کھیلتی میں جس کے جس سے کھیلوں گی نا اسی سے نکاح کروں گی بس تم ابھی کدھر ہو نکاح والا عورت ہم کو اچھا لگتا ہے لندن میں اے تم یو کے میں ہو ہاں قسم سے میں پاریس میں ہوں تم آ جاؤ نا بلاؤ نا
میں تم کو کیسے بلاؤں لیکن تم اپنی ٹرین میں بیٹھو اور آ جاؤ. او اتنے نزدیک مت آ جاؤ پلیز, ہمارے دل میں کچھ کچھ ہوتا ہے. میں ویٹ کر رہی ہوں, آ جاؤ. ہاں جی. نہیں نہیں ہمارے پاس پاسپورٹ نہیں, تم آ جاؤ. میں نہیں آ سکتی, میں پہلے سعودیہ جاؤں گی پھر. سعودیہ اچھا ہے, سعودیہ میں جاؤ, سعودیہ میں جاؤ پلیز. اچھا ہے اچھا ہے, تم جاؤ سعودیہ میں جاؤ. اچھا ہے سعودیہ میں جاؤ, عمرہ کرو, ہمارے لیے بھی دعا کرو. دال کہاں چی شیلی کی اول شیلی کھیلنا پنشمنٹ. ہاں پنشمنٹ ہاں کھیل لوں گا, کیوں کی نہیں کھیلوں گا. پنشمنٹ کیا پنشمنٹ تم ہم کو دے گے؟ ہاں پہلے میں دیکھوں تمہاری پاسپورٹ کتنی ہے. پہلا میچ میں پلے نہیں کرواؤں گی, کوئی پلے نہیں کرے گا. ون پنشمنٹ ہے, ون گیم ہے. ون پنشمنٹ کیا ہے تم بولو نا, تم نے بولا تغور ٹاپونا ٹاپو کی شیر ہے. یہ جو تمہارے پاس ہے نا, کون ہے وہ؟ ہمارا بہن ہے. اوکے, اس کا 20 پپیاں لو گے تم. یس ٹھیک. ہمارا پنشمنٹ کیا ہے ٹھیک ہے بولو. تم اپنے کوناٹو کا پکچر روان کرو. کیا تم اپنے کوناٹو کا پکچر روان کرو ٹھیک ہے؟ کوناٹو کیا ہے؟ مجھے پتہ کیا ہے, وہ پیچاوڑا. ایسی بات نہیں کرنی میرے ساتھ آج کی, ہے نیکسٹ مت کرنا. تم نے میرے ساتھ کھیلنا ہے کھیلو, نہیں کھیلنا مت کھیلو, لیکن ڈس ریسپیکٹ نہیں. ون منٹ گان مت دو جا مور ٹیز دیو غیم تو پما من شل چپیا خلی تو دی غیم امنا نسڑی لوری کھیلنا ہے. زت سے یوسف نے میں یوسف میں پرونو کو تو جنیت دون دا خبر وکلا وغه تو دون بی عزت وکڑا کہ وے کا کنے کند ڈی ریزا نسڑی لوری بیخی ونا کی پسوڑا کی دی گوتی ہوا تا جنی سو دی سنم دے علم علم ستا پسوڑم نہ لری کدم مور پٹیز دے ولی شل چپ عزت دین والا ما دی وریدا نہ تا مال کم سے پنشمنٹ راکو اول پنشمنٹ کو تا ویلی پسوڑا کی دی مکمل لاس وار کم خپیم پکی وار کم کدن نہ پکی زو ٹول پکی چملم ال دما تا وی شل چپ دی والا اخپل کونه ورکه زه خو یې ستم نیا میړه نیم مسړی لوري ولا لوري لاس اخپل ای ویلې وې ته به تشل چاپی والی خما ورته ملتبه د کوناټو تصویر را ولېږي بیا نو کزه د نشل چاپی والی اور پنشمنٹ چتا سنگ پنشمنٹ اور کے دار پنشمنٹ مطابق یار دوستانو دا سوک دے ولا کے زم پی جنم چتا سڑے راوڑ دا سوک دے یار تارا وڑ اپ دی ٹک ٹاک کی ما تارا جی راوڑ د چھرے ولا کا پوی نہ کام بلا ولا کا دا دا تورا خزہ دا پدی چوک کما اسلی ونی دی کلی والانو قمقلی قمقلی بنو یا سید دا دا تور خزه دا بری دا تور او دا جنیم ډیر خواګه دا یار لری پنیشمنت لری ما چاہیے ہم ہی خلیل ماتا نہ کہی دوستانو تو گرا خلیل گرا
دا شیری کی کینگ ولی کینگ لا بیو دوستانو مننه چا ریسپیک کو ریسپیک کو چا بد اخلاقی وکړه بد اخلاقی کو کنزل وکړه لاندې بزی پسوړې غوتی منډم تا زراته ژوند دی وای ته دی جنې سره ما گیم کړه دې کنه یار برو پیغله برا واخلم دوستان نو زه اوس کس راوالم که تا نه ځان بچ کړم ته خو ما ته داسې وی وته په سوړه مړ مار پېدم زه اوسه پورې سپېږمې رالېږلې وه چپې رالېږې ستا په سوړه مړ مار پرېږدم ګورې په دو ورلم جرمنی ته خاله فرانسې نه جرمنی ته ځي ولی مخکې جرمنی کې نه وی اورځي یو ورځ یو منوس کار اورځ نه یو د پته شي مخکې راځي ریحانه تلش کې وټه کو د ولی سره کې کیسې مې سی وکلش کې بو غوسه کړه ډېر بغه کې ناز ځي یار اسه نه دا وسو کرګ ویش را کوي مونږ ته څه پته دا د دله خانه به بيزوي سترګې جاد ما ته سو ریکوست نشي کولای ما بن کړی افرین نر بچیا ما ته چې ډېر ریکوست راشي امن سٹاک په سیوم به بنديږي سو ریکوست نشي کولای ها موټر خو به نه ویخسته ولی نه موټر مې نه دی اغسته دا د کاشته غزا بس کاشته هم سره مونږ وایا بل کندری سیب ته هم سره مونږ وایا ته ورک دا ولی خو وس نش کاری هغه ولا دوم نه مصروف لري چې مکه پختنه کار کوي ولا زو او یاره قسم مصروف به یار زخ پلم ولا وس جیم نه راغدم ات لایف شو ما بغا بوس مرخصته یو چاتم و دور سره کا وغه وتشته در زسم دا سوق دې دغه در سره اے راواخل یو سوق راواخل بوسه ودرګه زیو ګرم ودرګه یو من دا را سره سترګي جادوګر ولی د کنه د رازق ټوپې د کنه او والله دا د رازق د سر ټوپې ده ماشاءالله ولی او چاته د ګار خو راوای خل بوس سر واو ولا دغه لک ډیر سوال زری کول شي ما غته ور ولا ولی ته افتاب د نو لک رغل زیب ازيبا لک چې کوم دغه ولی نو دغه وسله موږ نه منډی کړ دی خو اس موږ نه منډی کړ دغه دی ولی دغه دی بس اوف تا کوم شهر ماشاءالله ولی چیرته اوسېږي څنګه چلې کلی والا جوړی برو اے تالتا به تو ولی دی موږ نه لاړې ولا ریحانه تا ما چې اوس خبرې د نورنیږي ورانیږي نه مالې دي ته جنۍ دا ورانې دا غو بچا اوس وینه سي ورته دی ولی در سره ښه سلام ولی څنګه ولی خیمه خو جوړې ما خو ته څنګه وادرې د سره ته یو چاله کې جنۍ دا شرمېږي دای جوړار خپل ځانوم نشي ماری په کولې تخ ته بچي تخ ته غوځي واځي ګلای او تا وا پریو باسا نا ولی ولا پاری لک دا ولی ما کو ولی نانو په تفوس باندې سړش کیږي نا لک دا یار لک دا ما کو کمانه تفوس کو ته ولی ولات چی شي زاله کی الحمدلله په څلور اندامونو باندې جوړي مسلمان بچی دا افغان مډر نو تل چانه خو له چانه د سما پښتنه وک ما کو دای د سمره ویل ویل ولی سره خبرې کوم دسمه وای برو وای الک دې ما ته ډیر وخت نه مونږ ستا لایف کو سو مینوال خو بنادر ته مو خلق بوای چې سړی بچی ته مینوال نظر تایم زکه چې خلق وای چې ځان په فیمس کوي وا پری نا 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 زمینوال مې جنمم نو رور وای رور مې خو مونږ ډېر وخت نه ولا چې زه د تاول لایف د 3-4 مهینه نه ګور موس ما یو مهینه شي افتی سلور میاشت خو سی یو میاش کېږي مزه خپل لایف راز موس تا لایف نه سید ښه کار کوي ماته پته ولاږي ها نور سنگه سنگه والا ته کم زه یار سنگه زه د پاکستان ام پاکستان کې د بن هو دی بنی دا بس بیا د پاکستاني ما ورته ول چې سنگه یو علي سنگه
بلا مونږه زما خدای دې راواله ولی سدا دې کندار ده نو کنداريانو ټوپي اغوسته ده څنګه دې نانی زو ولی خدای دې خدای دې راواله ولی جان څنګه دې نانای دې خوش کړی والا ایم والا خدای دې راواله سره د ګردی د نامي زو ټیکان سوي ولی ټیکان یا بلوري نه پېژنې پورګډي والی دې نه دکړي بلا بلوري خو نه پېژنې ته چرته دا چرته په گاڑی کې ناشتی ته هم دا کو ته ما سره کې ناشتی کنه نو زه ته گاډایو هغه دوه گاډا دی گاډا دی یار التا به ته به خېدی ما په خلاف کې نه تا په نیا باندې پنیشمنت راغې منډې دې کړه یو کله سو کلنی سورته وای چې بس لک صبر سورته وای لک صبر سورته کلن ولی ډبل ټیپ کوي ډبل ټیپ ډبل ټیپ ډبل ټیپ باندې کوي آسان کړه دې او بانګی ورته خالي ولې لاس سره ورو منټه پر ناستي بس څلور منټه بس سره د غب شپول لیدل مهم ډیر نه وخه الله خو خان دیګه کنه مرداړه خوله دی ولې ولې ولا الله خو سوایا ما بلخت بوس ته ویلو تل میته دبل ټیپ کوي گو ولا ولې ولا ډیر غټه غدې ده مینوال د بیٹ بیټو مینوال کې ملاقات کړي دا خولې د مینوال نه ضرور ولې نه دی او کنه بالکل ما ترته ونه چې مینوال نه مرور دی ها پوري نو یو سیلفي بکل راولېږي کلیواله آپ کا کوناٹو کا پکچر چاہیے ہم کو ولی ولا کا ولی ولا تھا خدا دی ہوا ولی دن میں بھائی رات کو چرپائی گورا جانتے بچ گئے چرپائی تھی کش کی ولی اے زت تخلی کو نہیں ولا کا ملی میں کو نہیں کہیں نا ما تھا پتہ ولی ولی ولا کا تھا ما تھا زکا خود دی خدا لڑلی دی کڑی دی بچیش بوستا سو ولی بوستا دی خدا لڑلی دی کڑی دی ولی بوستا تا سر گر شوی ما او او مالی دلے بوسه ته کوم ډیر آرام زده چوڑو کې له ګوري بازار منځ راکې اته ملې دلې ویډیو غانې میټولي ولې دې تا میټول سرچ کړې مې خطرناک کس وخته د غولي ولا خو خې نه ولا ملي میدان والا سړې دې نه مادر کنه بوسه ولا کرن یو پینټم مخ کې شوی وي د پینټونو ولا باندې ډیر تیز ورځي